Assalamualaikum malgaro James tasor aur tasu malgare Junaid Khan parun ma video war kada YouTube hawale sara chiza bata sul da YouTube da channel chal khaimach YouTube channel singa judi gi ai ki video singa upload ki gi agi na pesa singa gatle ki kita sul ma khpal YouTube channel hom khole ho no chi aga video ma sa time upload ka agi na pas ma sara dir ziyat khalko rabita ka dir ziyat khalko messages dir ziyat khalko karuna takriban 4-5000 kasan wa ma sara parun da sara bita kadi 4-5000 kasan wa ma sara messages kadi chi munga interested jo dir kasan wa pake mazak hom khole dir kasan hote ase gab hom jod کړو نو زړه زیات خوشاله شم چې زموږ پښتانه کریټیو دی هغه غواړي چې دی فیلډ راشي خو یې چل نه ورزي نو ما کې نور هم انټرست زیات شومای چې تاسو سره ز شیر کم چې څنګه به تاسو یوټیوب چینل جوړوي او غینه پیسې څنګه ګټل کیږي دا کورس مکمل تاسو لږ خیم خو دې کې ډیر زیات کسان چې کله راغل مالا ډیر زیات کسانو چې کله مالا کال زو ډیر زیات کسانو چې کله مالا میسج زو نو کې ډیر کسانو غپ لګو ډیر کسانو تاسو مزاک جوړ کړو زه خفه هم کوم او بل دوم ډیر کسان مانه په یوازې هندل کېدل نه نو ما ځان سره سمرګری هم ساتل د دې کار د پاره چې ما سره هندل کی دا گروپس ما سره هندل کی اور تاسو سره رابطہ ما سره هندل کی نو کسان ډیر زیات ما سره رابطہ کوله په دی وجہ چې کوم کسانو مزاک کوله کوم کسانو ته غب جوړ کړو نو زه انتهایی غیر زیات خفه کما ای ودا اسی غب ته ودا چرونه سوک چر نه خیو مختلف قسم خبرې راتلی نو پہله خو ما دا کوشش کوله چې دا یوټیوب کورس چې کوم دی ز فری تاسو ټول لوخه ما خو چې سټیم ما د خلکو هغه خبرې اورې دي نو زه ډیر زیات خفه کما نو ما وی دی کی دا کسان چې دی سیریس نه دی یا سدا یو مزاک غړي نو ما بیا هغه مزاک دا کم کسان چې سیریس نو ادای ختمولو د پاره ما د کورس فیس کې خو او ډیر کم فیس مې کې خو نو چې کم کسان انټرېستډ دي هغه ما سره په دې نمبر رابطه وکي نو هغه له بزر فیس باره کې هم او یم چې سمره فیس ته او سمره ټایم کې بل کورس تاسو لا کمپلیټ کوم او څه سبب کې تاسو لا ځخه مکمل یوټیوب کورس ان وال زیډه پورې یوټیوب چینل جوړولو نه وال تر یوټیوب نه پی سي ګټلو پورې فل پروسس به تاسو لا ځخه نو هغه کې انټرېستډ کسان صرف مالا میسج وکي او چې کم کسان مزاک کوي کم کسان غپ لګوي نو پلیز هغه خپل ټایم هم خرابوي او زما ټایم هم خراب وي ځکه دا ویډیو جوړول ویډیو اډیټ کول او بیا یو کس په فیول په دا ډیر ګران کار دی او بیا په خپل جبه کې فیول داسې په یوټیوب کې تاسو په یو پلیټ فارم کې په فیسبوک کې په یوټیوب کې څوک ملونه شي چې هغه تاسو په پښتو کې دومره په ډیټیل سره کوي کی او زه به ان شاء الله پوره کوشش کوم چې زه تاسو په وړه وړه خبره د یوټیوب نه د هر څه خبر کم نور هم داسې پلیټ فارم شته د انټرنیټ چې هغه نه تاسو پیسې ګټلی شئ خو فی الحال زه یوټیوب کورس سټارټ کوم دینه پس په نور کورسز هم سټارټ کوم نو چې کم کسان انټرسټډ دی ای ما سره ضرور رابطه وکړي چې هغه زه ګروپ کې اډ کوم او هغه سره زه دا کورس سټارټ کوم نو ټول نه پیله خو چې تاسو یوټیوب چینل سټارټ کوئ کنه نو هغه د پاره تاسو له کم کم سیزونو ضرورت بیسیک نیډز د لیدوم نن نو منی ویډیو د فرست سیشن دې زمونږ غو منی کلاس ته نو منی ویډیو دا نو تاسو چې کله یوټیوب چینل سټارټ کوئ هغه د پاره د کم کم سیزونو تاسو له ضرورت راتلی شي کچري تاسو سٹارٹ اخلی او تاسو سره صرف د کیمرې د موبایل زو بس صرف تاسو سره کیمرې والا موبایل تاسو غوښنه یوټیوب چلول له شي یوټیوب چینل جوړول هم شي یوټیوب چینل چلول هم شي تاسو لا په لګوري ما سره د موبایل په دې باندې زو ویډیو جوړم او بل موبایل صرف دې لپاره ما سره دي چې په دې باندې وځ تاسو لا او دا چې کم سکرین ریکارډینګ ویډیو تاسو له ځ پرې سایډ باندې خېما په دې باندې وځ صرف او صرف تاسو لا د سکرین ریکارډینګ خېما نو ځکه په دې باندې ما سره ډبل موبایل تاسو یو موبایل هم کافی دي صحیح شو نو زه صرف تاسو لیم چې یو د موبایل ضرورت او یو د جیمیل اکاونټ ضرورت دی انیشل سټیج کې تاسو صرف یو د موبایل ضرورت ته او بل د جیمیل اکاونټ جیمیل اکاونټ فری جوړیږي څنګه جوړیږي راځي تاسو راځن دی نو منی ویډیو کې خیم چې جیمیل اکاونټ پر څنګه جوړا وي نو کم دا ویډیو زده کړه په فیسبوک باندې ورکوم چې کم کسانو وي چې دا مزاک ته کم کسانو چې وي دا غپ ته سوک چاله چل نه خیف لانی ډنګړي خلکو د پاره صرف دا ویډیو ورکوم چې دا غپ نه دا ریل کې زه سٹارټ کوم او دا ټول پښتانه به ان شاء الله زه د یوټیوب باندې راوم دا ټول پښتانه به ان شاء الله د یوټیوب نه خو اسانه باندې پیسې ګټي بهر نورونه کې به مزدورای نه کوي او پردو کارونو پسې باندې ګرځي خو کور کې د پکی لاندې خو چې چا کې ټیلنٹ وي چا کې خپل ټیلنٹ وي پردې ویډیوز ورې یوټیوب کې نه دی الاوډ دا نه چې ته پردې ویډیوز کاپی کې واغه ته خپل چینل ورکې نو هغه نه ته پیسې نه شګټلې راځي چې تاسو له چرخې چې جیمیل اکاونټ په څنګه جوړوي تاسو له سکرین باندې ښکاری خپل موبایل کروم بکولو کې که تاسو سره موبایل کې هر یو براوزر به ما سره ګوګل کروم دی دې کې به تاسو ورکړئ کریئیټ جیمیل اکاونټ ویری ایزی ډیر اسان میتھډ دی ویډیو مکمل وګورئ خپل مرګرو سره هم شریک کړئ منی سیشن دی زمونږ دا وګورئ کریئیټ جیمیل اکاونټ دی کې تاسو چې هر یو باندې کلک کوي تاسو به جیمیل اکاونټ ته بوزي په دې پر فرسٹ نمبر ما کلک کو دا اوس په ډایرکټ لاړ شي جیمیل اکاونټ لګو صحیح شو که چېرې ستا مخکې نه جیمیل اکاونټ وي نو تا د جیمیل اکاونټ جوړولو ضرورت نشته په هغه جیمیل اکاونټ په انشاء الله ستا یوټیوب چینل جوړیږي او که چېرې ستا جیمیل اکاونټ نه وي نو ټول نه پهله به ته جیمیل اکاونټ جوړې په دې جیمیل اکاونټ باندې ته یوټیوب چینل هم جوړول شي او فیسبوک پیج او فیسبوک اکاونټ هر څه پہ جوړول شي صحیح شو اوس راځو چې دلته حقیقت لیکلې کریئیټ ان اکاونټ په دې باندې به کلک کوي په دې چې څه ټایم ته کلک کې بل یو پیج به تاسو سره کولای شي دې کې برستا انفارمیشن غواړي د دغه د پاره صحیح شو دلته به ته ورکې فرسټ نیم ستا چې کوم نوم دی لیټ سپوز زه خپل نوم ورکوم جنید لاش کې به ورکې خان
لاسٹ نیم چې کوم دی دلته یوزر نیم چې کوم ستا جیمیل کوم ځینې سٹارټ کیږي تاسو به جیمیل اوریدلی وي د خپل نوم نه علاوه پردې نوم هم کې ښه شي هر څنګه نوم ته کې ښه شي د کې بهنسی هم راتلی شي د کې هر قسم ډیجیټ تعالی مخې راتلی شي ځکه اوس کزو جنید خان ورکم نو جنید خان باندې مخ کې چي ډی جوړه کړی وي جیمیل اکاؤنٹ نو جیمیل اکاؤنٹ په یو نوم باندې صرف یو جوړیږي او نوم چې چینج را چینج کړه چې زور جنید خان ورکم یا ورسره دوه درې ټیکینګ 1 2 3 ورکم نو کې دې شي هغه چانوي نو هغه ما سره جوړه شي دلته زور کوم جنید خان صحیح شو جنید خان 0 1 2 3 ما ورکو نو که داوس د چانوي کنه نو په دې باندې به زما جیمیل اکاؤنٹ جوړ شي پاسورډ چې کوم دی پاسورډ به تاسو اتو هینسو نه کم نه ورکوي اتو هینسو مطلب تاسو مکسچر ورکوي اي بي سي بم ورکوي او 1 2 3 بم ورکوي زوس دلته ورکوم اسان د غسره ورکوم یو پاسورډ ورکوم خان 1 2 3 4 دا اوس 3 سی شو ته نه تکم نشي ورکول صحیح شو خو دې کې به خیال کوي چې دا ډوم نه هینسه چې کومره دا به تاسو کیپیټل لګي غټ ټکو کې دا ګور خان ما دا اوس ګور دا غټ شو او دا سمال شو نو خان چې کوم دې کې پکې ما کیپیټل لیکلو کې ایچ ای ان 1 2 3 4 دا د ما پاسورډ شو صحیح شو اوس په تخ کتر راشي نیکسټ لا چې په نیکسټ باندې کلیک کینو که چاري د ستا دغه اکاونټ موجود دی د جنید خان 1 2 3 ګوره دا پیل نه دا چا موجود دی د ایمال و چې د دیټ یوزر نیم از ناٹ اویلیبل صحیح شو دا چې کوم دی الریډی ټیکن دی نو دا ته بل ټرای کا نو که ته مال سجیشن کې هم را کړی چې دا یو اویلیبل دی جے کې له 10 دی 23 دی 804 نو په دې به ته کلیک چې کوم تاسو را اویلیبل خدا به تیار ساتي ځکه ته چې کله فیسبوک سوري چې کله یوټیوب اکاونټ کې ته لاګین کیږي کنه یوټیوب چینل کې چې کله ته لاګین کیږي وردن نه کیږي یوټیوب چینل نه نو ته صرف دا جیمیل اکاونټ ورکې نو دا به ته ځان سره یار ساتي جے کې 023804 دی نه زه سکرین شاټ هم باسم چې دا بیا ما سره مال یاد دي اوس دا ما سلیکټ کوم اوس په ځخ کته راشم دا وګوره سکرین شاټ ته مو خو د ځان د یاداش د پاره نیکسټ می وله نیکسټ یو خریدا به تاسو بل پیج لبوځي بل پیج کې سدي تاسو له اوس مخې راشي بل پیج کې تاسو بر خپل موبایل نمبر ورکړي خپل موبایل نمبر ستاسو چې کوم د موبایل نمبر دی اب ورکړي که چېرې ستاسو نه د جیمیل ایریږي یا درنه پاسورډ ایریږي نو دغه موبایل په نمبر به تاسو هغه ریکور کولی شئ دلته تاسو ورکړي خپل موبایل نمبر چې کوم ستاسو موبایل نمبر دی نو هغه ورکړي او لاندې به تاسو ورکړي ریکوري ایمیل کچاری ستا بل ایمیل وی کنه ابدل تور کنو کچاری تانه پاسورد ډیری گیم او موبایل نمبر د پک رجسٹر نی نو کتن تانه پاسورد ډیر شنو پدی به طریقه ور کول شي دیل برستا غ پاسورد سی اخ کتا و چکم دے چکم فیمیل دی به فیمیل سلیکٹ کی چکم میل دی به میل سلیکٹ کی اور دل تب خپل ڈیٹ اف برت لے کی چ پسویم تاریخ ته پیدا شوی سویم کال کی ته پیدا شوی اغه ټول انفارمیشن به دیجی کی تور کی اورا بشی کتا په نیکسټ باندې با کلیک کې صحیح شو دیږي کې زوسه فون نمبر چې کوم دی اپشنل دی کنه شي ور کنه ور کې نو مې ور کو نو زه فلال نو ور کوم جون ما سره دلته ډیټا او برد ځان از یو ور کوم صحیح شو ایئر 1990 ور کوم جنډر چې کوم دی میل شو صحیح شو دا ما اسی ستاسو د ویو د پر زیو ائی ڈی جوړوم دی نمخ کې تاسو خپل انفارمیشن مخه کریکټ ور کوي دا جوړ شو جی کته براشي ای ایګری دا د یوټیوب ټول رولز دي چې ما ایګری کو اګری باندې کلیک شو دا ستا اکاونټ وګوره ویلکم جنید خان دا ستا جیمیل اکاونټ جوړ شو اوس چې ته کله یوټیوب کې لاګین کیږي نو دا خپل جیمیل او پاسورډ به ورکې نیکسټ ویډیو کې به تاسو لخیم چې خپل جیمیل او پاسورډ به یوټیوب کې تاسو به څنګه لاګین کیږي چې کله لاګین شي نو ستا چینل به جوړ شي هغه نه پس په ویډیو څنګه اپلوډ کیږي هغه بیا نیکسټ ویډیوز کې به ټول چې کوم دی دا رنگ تاسو را بزه دا ټولې ویډیوګانې ټول کورس بدلله ون نوالی 10 پوری 1 نوالی 100 پوری ان نوالی زیڈ پوری چې سمره هم د یوټیوب خبرې دي سمره هم د یوټیوب کیسز دي سمره هم د یوټیوب رولز ان ریګولیشن دي اوب تاسو سره زه شریک کوم او چې کم کسان سیریس نه دي هغه به ان شاء الله هغه سره مونږ خپل دغه نه کو خپل انرژي باندې وښ کو چې کم کسان سیریس دي ای له پکار چې ما موټیویټ هم کی ای مال انرژي هم را کی چې زه دا کار کنټینیوسلی وساتم او تاسو د یوټیوب د ګډ ګډ نه خبر کم د ویډیو کتر ډیر زیاته مهرباني ویډیو مخکې ملګرو سره شریک کړئ جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لکه ډیره زیاته مننه والسلام.